باب من أجرى أمر الأمصار على ما يتعارفون بينهم في البيوع والإجارة والمكيال والوزن وسنتهم على نياتهم ومذاهبهم المشهورة. امام بخاری رحمه الله دلته کې د بیوع د پاره یو قاعده عرفیه ذکر کړي چې بعض زینو کې په عقودو کې یعنی په بیوع کې دغه علاقه خپل عرف وي. د امام بخاری وی چې عرف په بیع کې، عرف اجاره کې، عرف مکیال اور وزن کې دا په اعتبار د امصار معتبر دی. بیاغي باندې امام بخاری یو څو تعلیقات ذکر کړي، آثار څو د صحابه کرامو دي، څو د صحابه کرامو دي او څو د تابعین دي. اول د پاره امام بخاری فرمای من اجرا امر الامصار على ما يتعارفون بينهم. باب د بیان د ذکر دا غچا اجرا امر الامصار چې چا جاری ساتل د حکم د کلو، امر به معنی د حکم دی. امر الامصار حکم د شهرونو، على ما يتعارفون بينهم فاغه طریقې چې هغه متعارف دي یعنی عرف دي په محدودوي کې، په بیع کې، په اجاره کې، په مکیال اور وزن کې، وسنتهم او دارنګ د دې خلق او رواجونه، علانیاتهم دا په بنا د نیت باندې دي، ومذاهبهم المشهوره او طریقې د دوی چې کم مشهور دي. مذاهب معنا د طریقې سره چې دوی کم طریقې مشهوره طریقې دي داغي مطابق چې کم دي یعنی لین دین، عقود اور بیوع. غرض دا شو چې په بیوع کې عرف لره اعتبار شته دي. داغي نظیر امام بخاری په ضمن دا آثار د صحابه او د تابعین ذکر کړي. وقال شريح للغزالين سنتكم بينكم. بس دا شریح صاحب چې نو دا غتاز ته پته دا مشهور قاضی او د دې قضا ډیره مشهوره وا په زمانه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ. نو قاضی شریح للغزالین، غزال خو پیژنې کنا، غزل کات وړای چې هغه اوري شلشي او داغې نه پونه جوړی شي. نو کې خفقېږي نه نو معنی د جولاګان دای آسان شو. تنسته جوړون کی، وړې جوړون کی. آی په بارکی فرمای قال شریخ للغزالین، او وی شریخ لپاره دا غچا چې کوم وړې خرڅون کی دي. سود پیژنې، سود اردو کې ورته وي، وړې پیژنې، وړې خرڅون کی. سنتکم بینکم معنا عرف تاسو معتبر دي تاسو میز کې. تاسو چې دا وړې څنګه خرڅوي، په طول خرڅوي، په بوروي خرڅوي، هغه تاسو خو خره. لکه اوس د بازار ته چلاړ شي نو ته سودا راوړي، لکه مثال په تور سره وسنګي میچي پیژنې سیو سو کو ته سیوای وای. اوس هغه څوک تلی نه او چې تلار شي الکه دا ګوتې د 50 روپو ده او دا ګوتې د 30 روپو ده، د کوم یو دل دا کا. اوس دلته کې نه د وزن خیال دې نه نور څه دغه تبع ته کم بیاوي علی سنتکم په اعتبار دغه سنت معروفه چې هغه کم په مصر کې چلیږي. وقال عبد الوهاب عن ايوب عن محمد ابن سیرین لا باس العشرة بأحد عشر ويأخذ للنفقة ربحا.
ګوره دې ځکه امام بخاری یو بیت اشاره کوي هغه بیا کومه ده چې تاسو په کتابونو کې بیا مرابحه ورته وایي مرابحه پیژنې یو بیا تولیه وی یو مرابحه وی مرابحه سودات وی چې په ګټه باندې وي او هغه ګټه متعین شي لکه ته چې دا موبایل ما په 10 روپیا غسته دي ما زما خرید په 10 روپیا دی او زه په 11 خرڅوم نو دا بیا مرابحه شو لیکن اوس په دې کې چې کذب دا مشتری وو او معنا هغه ته په 9 روپیا پرې وتا او تاسو چې ما ته په 10 روپیا یو نه فاخلم نو دا نه فاغستل هغه د فرض حرام شي مرابحه کې چې کوم شی دې متعین کړي دې دغه نه مزید اغسل منه دي لیکن اوس دا خبره ده چې یاخذ العشر باحد عشر لس باخلی په یو له زمانه څنګه دو سیزه دي یو دې د دې سیز رسیدل تاسو تا یو دې د دې سیز اغستل تاسو اوس کې چرته وای چې مثلا دا سامان ما په 10 روپیا اغسته دي او تا اغست په 9 او دا 1 روپیا ته د کرایه پکې اچي او اوس په 1 روپیا نه فاخله دا تعالی لپاره حرام دي د دې وجنا چې تستا خرید په 9 ده البته ستا خرچي سره کور ته رسیدل په لسته دې لپاره دی وی وياخذ للنفقه ربحا معنی کې په 9 د اغستی نو په 9 یا په لس د اغستی نو پاری باندې 1 روپیا مرابحتن اغستی شي لیکن پاری چې کوم ستا اخراجات شي دي تعلق ټانګا او ټیکسي او ریړه ور کړی دا نو ته به چاله کما 50 روپیا ریړم ور کړی دا دغه مال 1 روپیا نه په براکه دا یو صورت ده یو صورت دا چې ته د 10 روپو شی چې کوم تا اغسته دي هغه تا ته سره د خرچې نه په 1100 رسیدل دي اوس ته دانوي چې ما په لاس هغه سي ته الکه دا ما ته کور ته په 1100 رسیدل دي یا په دې زما خرچه 1100 شوی دا او زه اوس په مرابحه د روپیا خرڅوم نو بیا جایز دی بیا په ګربړ نشته دی وقال النبي صلی الله علیه وسلم لهند خذي ما يكفيك دا په اعتبار د عرف ته ادا مسله مخکې تیر شوی دا هندا به د معاویه سے والده او د ابو سفیان رجل مسیک بخیل ونه سره اولاد ته چې کوم د خرچه پوره نه ورکولا نو دی حضرت ته چې زه کې داغي نه په پټه داغي بچول داغي د مال نه به تاسو خرچه اخلمه نو جایز دی او جایز دی نو خذي ما يكفيكي ولدك بالمعروف دا ته جایز شو فقال الله تعالی ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف اوس مکه حدیث کې چې بالمعروف راوړه نو اشاره چې قران کې چې کوم معروف ته دا دغه معنی ده او قران کې دلته معروف موافق د شرع دی لیکن د امام بخاری دی باب سره داخی چې دا موافق د رواج دی تیشو بلا وقتر الحسن حسن من عبد الله ابن مرداس حمارا فکرای بوته حسن بصری د عبد الله ابن مرداس نا حمار ربی جانے کنا پښتو ورته وایا اردو څه ضرورت ته خامخ اردو چې ګټه ورته وای خوشو کنه یا په پښتو کې ورته خر وای عربی کې ټکي خدای عربی کې حمار ورته وای اخلاص فقال بكم فکرای لکدید نازو ته زدا استا خر بیوما او یو غنټه به لګي یا به 2 غنټه لګي او نو دا کرای سودا آی ورته بكم بدان خینه په 2 دانقو سره او یو دانق چې کوم دی هغه 100 درهم دی یو دانق 100 درهم دی نو به په دانقینو باندې دل در کومه فرق یې دې ته سورشه خپل کار وکړه ثم جاء مرة اخرى بیا چې دې په دین ځل راغی فقال الحمار سمانا اطلب الحمار نن بیا پکرای خر پکار دی حمار پکار دی الحمار فرق یې دې ته سورشه ولم یشارته او د دې کرایا ذکر نکړه فباسله بنسب درهم د بیا چې دی خپل کارو کو نسب درهم ولولېګا حالانکه نسب درهم خو نو پکا سو دانقین پکارو
لیکن دا دو دانتا دای کرایه او دانت چې کم دی غول اس ورکا دی طویل کیږي سشه عرف دینه معلومه چې امام بخاری یو لوی مسله درته بیان کړه چلکا اجر الامصار علی ما يتعارفون بينهم دا عرف کی دا عرف حیثیت شته ته په عرف فیصله کول شي لکه دا کرایه شو ته دې جنوس په خور ته دي نو دې بس کې ستا کرایه 50 روپے ده مشهور ده اوس په ته دا نه وای چې لکه بس زم هغه چې 50 مانه 50 نه در کومه مجنګ باندې کې دا عرف داري چې کرایه 50 ده ها کی چرتا ته معلومه نی کرایا نو ته دا ویل شي چې لکه قیمت دې کم اور باندې پوښوي لکه دا ټیکسیار خلک پینډه ته دې جن زینو 3000 روپے اخلي نو اوس کی چرتا هغه سره خبره خلاص کړی نه ته ایرپورټ ته ځما ټیکسی راواله راوښته قصود له درکما 3000 جنگ وسره نه مثلا شو یو ځل ته شي دا چلو وفي قال حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن حميد الدويل عن أنس بن مالك قال حجم رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو طيبة فأمر له رسول الله صلى الله عليه وسلم بساع من تمر وأمر أهله أن يخففوا عنه من خزانه. ګوره دا مثلا مخکې تصونو زله تیر شو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام له ابو طیبه اخکر لګاو یعنی سنگیو لګولا احتجام وکړ پس هغه نه پیغمبر علیه السلام ابو طیبه د پاره حکم وکړ بساع تمر چې دله یو ساده کجور ورکړي او حکم وکړ آل دا ابو طیبه ته ان يخففوا عنه من خراجها تشوا چې تخفیف وکړي د دې د آمدنه نه لکه په دې باندې کې درځي تاسو 10 روپۍ خېدي نو خیر دې ته اخلي نو معلومه شو پیغمبر علی السلام اجرت ته حجامت ورکړو بغیر د ته کولونه نو معنا دا چې مخکې فیصله نه وشوي خو علامه تعارفون شکنه چې خلق ولا خو خاصن په دې علاقو کې و خلقو څخه پیسې نه وي چې ماشوم به سنت او کنه انو هغه نه چې دې هغه له چرګ ورکړو غټ چرګ به شکری لاندې کې خود جې ماشوم غوسګه ان چرګ به لاس کې واسو ته او دا د اجرت متعینه او علم بنا بر عرف چلو وفي قال حدثنا ابو نعيم حدثنا سفيان عن هشام عن عمرو عن عائشة رضي الله عنها قالت من دون معاوية لرسول الله صلى الله عليه وسلم ان ابا سفيان رجل شحيح قال عليه ان ابا سفيان رجل شحيح دے رجل شحيح دے حریص دے مسیک دے بس اوس ودن بلته کې نه مکانه چې بخیل دي صحابي د اوس د ټکی چرته ویل شو دا خیال نه فال علی جناح اشتف ما بر گنا ان اخذ من مالی سر چې دغینا په پټه په به خبره ز سواخلم او خوزی انتی و بنی کی ما یک پی کی بالمعروف چلو مخه منډه وا قال حدثنا ابن مير حدثنا هشام بن طويل حدثنا محمد بن سلام قال سمعت عثمان بن فرقان قال سمعت هشام بن عروة حدثنا ابي انه سمع عائشة رضي الله عنها تقول ومن كان غنيا فليستطيع ومن كان فقيرا فليكن بالمعروف انزلت فی والی الیتیم یعنی ذات نازل شوی دی په بار د نگرانی کوونکې د یتیم اوس مطلب دا څنګه ته امام بخاری کو ته پتہ را مولانا زکریا سے بھی جب کسی چیز پر پڑ جاتے ہیں تو اس کو آخر تک لگاتے ہیں ایری چوٹی کا زور لگاتے ہیں اس امام بخاری دی زکم هغه مسئلے ته اشاره وکړه چې اوس معروف او عرف ته وي ستاپ کفالت کې یتیم پاتې شو ته دغه یتیم اخراجات ورکا اجرت واخله خصو بالمعروف خلص څنګه خلصو اخلي لازم تو اخلا جی یعنی الذي يقيم عليه دا والین مرا هغه چې نگرانی کوي د یتیم او یسلو فی مالی او دغه د مال اصلاح کوي اصلاح پیجن تجارت پکې کوي اصلاح پیجن پای کې دای نگرانی کوي ان کان فقیرا اکل من بالمعروف کہ دا قیم او دا نگران دی غریب دی نو اخلی دی د خپل خرچه موافق د دستور باب بیع الشریک من شریکه باب دی په بیان د بیع د شریک د خپل شریک نه او د دې څه مطلب دی اوس مطلب دا شو لکه سحرګل مولوی صاحب او عبدالجلیل مولوی صاحب
دا خیر سره دوی یو پلاټ په شریک اغسته دي. اوس آیا دا عبدالجلیل دا سهرګل نه د دې برخه په پیسو اغستی شي او کني شاغسته. د دې باب کې دوه مسلې دي. یو مسله دا ده چې امام بخاری جواز ثابتي جواز به شریک ان شریکه یو شریک د خپل شریک نه سودا غستی شي یعنی برخه غستی شي. ولی ځکه چې دا شی مشترکه ده د دې مشترکه چیز کې خود دواړو حق شته کنه. یو حق د یو کس دی نو بل حق د بل دی. نو حقوق خود دواړو جدا جدا متفرق حقوق دي. یو صاحب حق د بل نه حق په بیع اغستی شي. یو معنی دا شو چې جواز به شریک ان شریکی. لیکن دین علاوه الکنز المتواری لیکلی دی ډیره قیمتي خبره چې امام بخاری ترغیب ورکړي الګه کې ته یو شی اخلي نو اول حق دار چې شریک دستا. اوس کې ته دا خرچه یو شی اخلي او دغه ته منفعت او فایده بل ورکه نو خبره دا چې خپل برخدار لورکه کنه. اوس پلاټ ته تاسو په 100 روپیا اغستې دي او د دې برخه په 500 د دې درته چې لکه 550 کې ما نه واخله او دا تعالی په 550 کې بارو ملاويږي نو الاولا ان تبيع شريك من شريكه مخکې چلو. وفي قال حدثنا محمود حدثنا أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن جابر قال جعل النبي صلى الله عليه وسلم الشفعة في كل ما لم يقسم فإذا وقعت الحدود تطرق فلا شفعة. فانتظر إلى أن يأتي باب الشفعة إن شاء الله أبين لكم فيها. باب العرض والدول والحدود بمشاع غير مقصود. ګورا دا بل مسله ده لکه یو محله ده او پګې شپږاته کورونه دي او د مرګورو او پای کورونو کې لا تقسیم نه ده شوی. ٹھیک شو لکه دې ته زمنګ په عرف کې شاملات وای او په عربی عرف کې مشاعن غیر مقسومن وای. مشامانه شریک چې ویشل شي ویني نو آیا بیع د زمکه یا بیع د کورونو یا بیع د کارونو یا بیع د سامانونو چې دا مشترک غیر مقسوم جایز ده او کی جایز نه ده؟ امام بخاری فرمایي چې جایز ده. لکه ته برخه خرڅول شي لکه مثلا د 15 کسانو یو کانال غسل دوه مرلی دي. اوس لا مرلی متعین نه دي خو قیمت متعین دي چې مرله په روپے ده. او دې کې عبدالجلیل وی چې الله کمال خوب راځي او لغونه په دماغ باندې می وزن دی بوج دی او زه پته نشته چې دې پلات بیا راتې شم کې نشم راته یاره ته زما د برخه مال پیسې راکا خو شو کنه زه له کور ته زم آرام کوم نو جایز نه چلو مونږه. قال حدثنا محمد بن محمود حدثنا عبد الله حدثنا مامور عن الزهري عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله قال قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل مال لم يصب إذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. وصرفت الطرق فلا شفعة. قال حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد بن هذا فقال في كل ما لم يقسم. تابعه هشام عن معمر وقال عبد الرزاق في كل مال لم يقسم. وروى عبد الرحمن بن اسحاق عن الزهري باب اذا اشترى شيئا بغير اذن فرضيه. ګورا علماء کرام دا یو لویه مسله ده. او هغه حدیث د ثلاثو دغه صبرخه ذکر کیږي. مسله دا ده چې یو سړی څخه د چا حق وي د په حق کې دغه د پاره تصرف کی نو آیا دا تصرف د دې جایز دی او کې جایز نه دی؟ ځکه چې مسله دا ده چې یو سړی مسلمان لدا جایز نه دی چې د پردی په املاکو کې تصرف بغیر د اجازه وکړي. نو اوس استاد چا سره شی پاتیو او تاغي کې تجارت شروع ک او دغه فائدہ تابل تو رسولا دا جایز ده که جایز نه ده؟ بعض ائمه چې دا جایز نه ده. امام بخاری رحم الله چې دا باب مناقض کین نو دی کی اشاره ده چې دا جایز ده کله چې صاحب مال اجازت ورکړي. لکه دې کې هغه اجرت ذکر دی هغه درې کسان جویاتی درته او ادریو کسانو کې یو کس مزدوری وکړه او دغه څه دانی جوړې دي په مزدوري کې او دی ولغي وخت کې ورنکړي
دې لاړ یا مطالبه نه کړ دې لاړ پس یقین هم دې مالک چې کوم دې د دانو کی تجارت شروع کړ پوښتنه کنا تجارت شروع کړ اوس په دې تجارت کې هغه ته ګټه ملاو شو تجارت کې ورته ګټه ملاو شو مثلا یو دړې مثلا غنمې پریخو یا مټر پریخو نو هغه دې چې کله پریخو دل نو دې لار جناب علی هغه خاص کړ نو پاغي باندې بیا نور واسو جگہ خرڅ کړ چې باغی نور واسو هغه خرڅ کړ حتی چې ډیر لوی غلط جوړه شو بیا پاغي ساوري واغست بیا پاغي زمکی واغست د ډیر زماني پسره دیوته الکه ماستا مزدوري کړي وا امال زما اجرت راکا ایدا وګوره دا ساوري دا ټول ستادي کړه دا واغلا ایوته ټوکی کړه سره یو درانو اجرت مې نه کړ دی اوس چې ساوري والا ټوکی کړه هغه یار غستا اجرت کم پاتې شو دا د حقیقت ګټه ده دا هیڅ ډیره خدا جایز اذا اشترى شيئا لغيره بغیر اذنه فرضيه اوس امام بخاری جوابونه نه ورکي استاد په چې ته مولا شوی نو اوس پته په خپل وای هل يجوز ام لا نو ايش جواب يجوز ان رضي به چلو قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم حدثنا ابو عاصم اخبرنا ابن جرير اخبرني موسى بن عقبه عن نافع عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خرج 30 نفر يمشون فاصابهم المطر فدخلوا في عالم في جبل فانحط عليهم سحرة درې کسان چې راوتل په یو غار باران شو سمست ته دن شو د برنا غټ پر او خوید او هغه غټ چې کوم دی کنه دا وا دا د غار د سمست داخله چوانو دا بالکل بند کړ اوسم چې کوم د کوهستان په علاقې ذکر نو زه په بورډونه لیکلي وي ودرېګم به ځای تو دې ګرنے کے خطرات موجود ہیں اوسم چې کوم دنه داسې غرونو غټي را خوېږي داسې غټه پر او فائدہ جی قال فقال بعضهم لبعض امر الله بأفضل عمل عمل فقال احدهم اللهم ان كان حدیث مالک ادعو الله بافضل عمل عملتموه جواز التوسل بالاعمال الصالحه جی فقال احدهم اللهم ان كان لي ابوان شيخان كبيران فكنت اخرج فراس اجيء فاجيء نه ثم اجيء فاحلب زچ بیا براتله من ما بغړي بيزي ولشلې فاجيء بالحلاب نشاوده به مور خپل راوړل اتا بي ابويا فيشربان ثم يشربان ثم سبية وعاجبا وامرأتي فاتصب ليلة فجد بيضا ومعنى إيمان قال فقالت أن أخذهم وصل یو ورځ رااله من هغه نا وخت شو نغ باباګان ودو نو ټول شپه مې دغه سي پای پلاس ولاړو مرتا دا ز بچشته دي زمانہ کې یتزاغون عند رجلی چغی چغی ولید لوګي زما پخپوږي فلم يزل ذلك دحبي وضعهما حتى طلع الفجر اللهم إن كنت حتى طلع الفجر اللهم إن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا فرجة نرى من السماء قال ففرجانهم دا وشو مخد حدیث تیر شوی دی فقال آخر اللهم إن كنت تعلم أني كنت أحب امرأة من بنات عمي كأشد ما يحب رجل النساء یعنی پتر لوري باندې مينو مو دا محبت بالکل د سر نه اوریدلو ډیر زیاتو فقال دي جنراتوي لا تنالوا ذاك منها حتى توتيا 100 دینار لاس نشنی دې کوله سوچ د سل دینار نی راوړي زما کوسي تم نشی را دې اول وسل دینار راوړي فصایتها مزدور می وکړه ورته خوشو کنه حتا جماعتها د سل دینار ورته جمع کړ فلما قات بین رجلها نو کله چې ورته نږدې شو مو کې ناسم په اراده د پورا کولو د خپل مقصد نو قال دی جنرات اتق الله رب نو یریګه ولا تفوز الخاتم ورسل کلاو نکی مور کلاو نکی الا به حق سوا د حق د کلاولنا چې نکاح ده سوا د حق جایز نه چې په نکاح ده فقمت وتركتها نو دې ته نرتو وی کنه قمت وتركتها اوس موږ له نه ملایږي نو ټول صوفیانی وو شو کنه او ټول بزرګان خو چې دا چې تاسو ملاوي شي کنه او بیا ته چې انا اخاف الله بیا پته لګي چې دې ته ایمان ویل کیږي او دمره معشوقه وا پیسې ورکړي
هر څوک حساب کتاب نږدې دی ایو ته الله نه لري دې داسې اعمال بیا چې وسیله کوي د دعا قبليږي. فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك بتعوجك ففرجعنا فرجة قال فرجع من الثلثين وقال الآخر اللهم إن كنت تعلم أني استأجرت أجيرا بفرق من ذرة فأتيت بفرق من ذرة یو ټوکرای دریجو اسوګ چې دا جوار دی باجرم ورته وي او جوارم ورته وي چې اردو کو ته مکای وي او ریجو تا زور وي روز اوس او ایت روز وي په فارسی کې مرته روز وي روز می خوري ها فأتيت بابا ذلك أن يأخذ فعملت إلى ذلك الفرق فزرعت حتى اشتريت منه بقرا ورايا ثم جاء فقال يا عبد الله أعطني حقي فقلت انطلق إلى تلك البقر ورايا فقال أتستهزئ بي ټوکی کرا سر زما یو فرق توجه د افغان میخي بودا قلت ما استهزئ بك ولكن لك الله من كنت تعلمني فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا فكشف عنهم د اعمال صالحو په توسل سره او دغه په برکت سره هغه مشکلات حل شو دي. باب الشراء والبيع مع المشركين واهل الحرب. ګوره علماء کرام صلحای امت دی باب کی دو مسلو ته امام بخاری اشاره کوي. یو مسئله دا چې عند ضرورت د کافر نه سودا کول شي او په کافر سودا خرڅول شي. او قرآن عظیم کې چې دا ذکر دی چې الکا مشرکین سره او کفار سره په دوستی نه ساتي. او تفسیر بحر محیط د سورته مائده په تفسیر کې لیکلي دي چې مراد دې دوستی نه هغه دوستی دا چې اعتقادي وي چې تاسو د مشرک او د کافر يهودي نصراني هغه عمل اعتقادن تعالی خيشي نو هغه محبت قلبي دی یا مراد ته توافق دی په معاملات د دوی کې اور هر کله چې ستا ورسره توافق ني او ته صرف چې کم ده کنه لین دین ورسره ساتي دغه څه ګناه نشته دی لکه بازار تلار شي او د هندوانو دکان دی ته هندو ته اپ پنساری دی او ته ورته لکه دا دوی په 100 دا په 10 روپے راکا او ته تلار شي حرج نشته دی. دا یو خبره شو. دیمه خبره علماء کرام او صلحای امت هغه دا چې امام بخاری دې نه دا ثابتې چې یو کافر د یو مال مالک دی بس لکه اوس دا کافی دا کافر څخه کافی دا پتاي خرڅې نو جایز ده څنګه جایز ده اے د دې کافی دا کافر مالک دی او یو مالک خپل شی خرڅول شي لہذا کافر پتا سودا خرڅول شي. دا دو خبري امام بخاری ذکر کړي. چلو أبي قال حدثنا ابن عمان حدثنا معتمر بن سليمان عن أبي عثمان عن عبد الرحمن بن أبي بكر قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم جاء رجل مشرك مشعان منتبه بعن من السوق ثم جاء رجل مشرك مشعان راغي یو سړی مشرک اوغه وګد لمبا تړنګا چې اردو کې ورته وي بغنم يسوقها نبی رسول بیان او عطیه الک خرڅه یا چال بطور تحفه ورکه او قال امهبا ولا بل به فاشترى من الشام حضرت کافر مشرک مشان شات واغست دو خبرې شوې څه عند ضرورت د کافر مشرک حربی نه سودا کول شي یو شو. دویم دا چې کافر د خپل مال مالک دی نو یو سړی خپل مملوک خرڅول شي دی. باب الشراء المملوك من الحرب وهبة ويتم قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا كاتب وكان حرا فظلموه وباعوا وسبي عمار وسيبنا بلان وقال الله تعالى والله فضل بعضكم على بعض في رزق وما الذي فضل براد رزقهم على ما ملكت ايمانكم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. ګوره علماء کرام باب الشراء المملوك من الحربي وهبته وعتقه باب د بیان د غستلو د یو غلام د حربینا نو مانس شو مخه مونږ وی اے جایز دی حربی کافر څخه غلام دی هغه خرڅی تی اخلي نو جایز دی یو وهبته او هبه د کافر یو شی وبخه
نو هغه به هبه نافذ شو وعید کی یو شی هغه آزاد ک نو ات کې نافذ شو دا دوه خبرې شوې اے بیا ری وسګرو لگا ابدا شرل مملوک من الحربی الک د حربینا مملوک اغستل جائز دی پس ته شرانا هبکول بلتا جائز دی پس ته شرانا آزادول جائز دی ولی چې ته د کافر نه یو شی او غلام دی واغسته نو په دې اشترا سره غوته شوې سرته مالکان شوې چې ته مالک شوې دا مملوک ستا ملک شو اور مالک خو خپل ملک تصرف د اتق کول شي مالک په خپل مملوک تصرف د بي کول شي لہذا هبا او اتق دا نافذ دي بس خلاص شو مسله وشو قال النبي صلی الله علیه وسلم لسلمان کاتب وکانا حرا فظلموا توجه کرنا بھائی دا جلد اولم په دغه سلمان فارسی په خبره خلاصيږي سلمان فارسی رضی الله عنه چې د فارسو او د اغواشي بيجني لکه اوسم په پاکستان کې د اغوا کې سونه کیږي او څنګه یو مالدار سړی به خلکو تختی او چې خپل علاقې ته بوځنال ته 1 کروڑ روپیا راکبي کنه نو بیا را سړی بوزا نو دوی د خپرور یا د پلار یا هر ځای دای په وځ کې لک روپے کروڑ روپے ورکی غراولي نو خلک دا پر کروڑ روپے باندې غستې شوی دی حالانکه د حر دی غلام نه دی سلمان فارسی چې کله د کور راوته ظالمانو دی واغسته غصب وکړه لکه په قانون چې طالبان یو کې خرکاران وو خرکارانو به ماشومان پټول پای باندې بخورنه چلولم وښو کنه چې بیا به ځوانان شو یا به تو تاسو یا به دغه شو دغه څه خرکارانو دې متخته بیا دې په بازارونو کې خرڅېده حالانکه حر الاصل غلام نو حر الاصل تیشوا بیا چې دې پیغمبر علی اسلام څخه راغی بیا حضرت دې ته ځان مکاتب کا او هغه وخت کې د دې 250 سال یا 275 سال عمر او بعض حضرات چې 300 سال عمر دي سلمان فارسی سے و دارنګ صہیب رضی الله تعالی عنہ دیو حر الاصل خدای سرم دغه ظلمو کا خلق دې پټ کو خرڅ کا نو صہیب رومي ورته حالانکه دې صہیب رومي نه دی دغه صہیب عربي دی او چې چا اغستو هغه رومي وو ځکه دې هغه ته منسوب شو خلق صہیب رومي دی دارنګ عمار ابن یاسر دی دا عمار ابن یاسر عربي دی حر الاصل دی او دې څنګه دغه ظلم وشو د یاسر نه خلقو دی واغسته په ظلم او مخکې چې په خلقو باندې خرڅ کړ بیا یو واغسته بل واغسته حتی چې صدیق اکبر بلال سے واغسته دا ټول هغه غلامان دي چې دا حر الاصل او ظالمانو ظلم کړو په خپل قید کې راځي نوې کان وکانه حرن فظلموا وباو خرڅک وسبیا مارو قیدی کړه شامارو سویب بلال رضی الله عنهم او بیا دوی واغستی شو مسلمانانو تی واغستل بیا آزاد کړل وقال الله تبارک وتعالى قران عظیم آیت امام بخاری دی لپاره پیش کړي چاله کا د الله په نظام کې احرار او عبید دواړه شته دي او څنګه چې د حر وجود دی او یقیني دی نو دارګه د عبید هم دی والله فضل بعضکم علی بعض الله غرواله درکړی تاسو لرا بعض تاسو له په نور باندې فرض کې ومل الذین پسندی اغز مالدارا فضلوا چې غرواله ورکړی شو دی غیتا برادی رسم حواله کوونکی خپل مالونه علامه ملکت ایمان غلامانو ته هم فی ثواب په داسې تحویل سره چې مالک او مملوک په تصرف کې برابر شي او په نعمت الله شهدون او مراد نعمت حضرت توحید دی سمان یو آقا خپل مملوک په تصرف کې مساوي برابر نشي برداشت کوله نو الله خپل بندا ځان سره مساوي په کارونو کې په صفاتو کې څنګه برابر ول شي او برابر ويږي حالانکه د حر او دابت پمنس کی مجانست شته او د بندا او د رب پمنس کی مجانست نشته له څه کمی دي شو چلو ماشاءالله ماشاءالله ګورا دا حدیث تاسو شاید مخکې ویلې نه دی ویلې نو مسلې ته غوږ کېدا
ابراهیم علیہ السلام د شام نراته یا و حجاز مقدس تراته شام تراته یا حجاز مقدس تراته او په لارې باندې یو علاقه د مصر وا باندې مصر علاقه باندې دی را روانو په مصر علاقه کې چې کوم بادشاہ هغه ریانو او چې ریانو د فرعون مصر چې د موسی علی السلام په زمانہ کې ونو دغه نیکو او محدثین ذکر کوي مفسرین چې هغه فرعون موسی علی السلام چې نو دغه نوم ولید او دغه د پلار نوم مصعب او دغه د پلار نوم ریان ولید ابن مصعب ابن ریان بادشاہ ډیر ظالم او بدکار خدا خودي بادشاہ په قسمت کې ګان د خیره نو د دې د ملک دا یو دستورو خو دې کې دوه خبرې یاد کې یو مشهور خبره ته کومه چې کما تا اوریدي او تاسو غوونه پیستوي شي نو یو دا چې په دې لارې باندې بچ څوک تیرې ده او خزه او خاوند بو نو دې سړي به هغه زنانه ته منه کوله او بدکاری به ورسره کوله ها کی چابوي چې دا می خور ده د بیا به تاسو نه وي دیم قول دازي چې هغه د دین خوندور دی ما په کرمانی کې قتل دی هغه دازي چې د بادشاہ طریقه دا و چې دی با بدکاری کوله لیکن د هغه زمانی بس یو طریقه کار داو چې یو خزبه متزوجه وا واده کړی بوا نو واده کړی خزي سره بچا زنا نه کو سو پوری چې به خاوند وجره نو دا خبره مال خوند راکې دا خدا واده کړی سره بدکاری نه کوله سو پوری چې خاوند به ولا وجره نو حضرت ابراهیم علیہ السلام چې په لارې ته نو ابراهیم علیہ السلام نو مطالبه وشو د ساری حضرت ابراهیم د ساری عزت اور خپل عزت بچاو دی پارا ساری توی چې کتانو څوک تپوس کوي نو ته وای چې دې مې رو دې نستا عزت به محفوظ پاتې شي څه خیال ورته عذاب محفوظ شوه او بیا چې کله داتلا نو ته ابراهیم علیہ السلام چې ګوره زما ما دروغجن نه کی او دې ته توریه ویل کی توریه څه ته وي بظاهر درو په باطن کې نفس الامر سره موافق توریه اے داسې ویا صورتن درو حقیقتن رښتیا اگر چې ساره وا د ابراهیم علیہ السلام خور نه وا اے نسبی نه وا دینی خو غنا انما المؤمنون اخواتون مسلمان کو ټولونه خو دي نو دا د خور و ایمانی طور سره خو بارا چې دي جنې لارا ایل الله حسن کمال جمال کامل ور کړم خودی ظالم د خپل عادت خلاف د عصمت فروشه اراده وکړه چې کله به دې اراده کوله الله خپل د نبی عزت څنګه محفوظ ساتي نه په دې باندې به یو قسم بیماری رااله اور دې به بهوش شو خپل په پزما کې راټولې او تاګه ساری دو رکعات مز کړو الله نے سوال کړو خدای پاک ما غنه نه پوره خپل د عزت تازما عزت ساتلې ده الله الله سمره ناشنا بي بیا نه او اوسم تان مطالبه کوم چې زما عزت محفوظ شي او کافر زما عزت وانه خدي چې دې ورته نږدې کېده الله په بیوشي راوي څه دې مخ پیټه کوله تر دې چې درې زره شو اخر دی ورته چې تاسو یې رماله سره پیرانه راوي جنن راوي سیدا انسان نه ده بوزه او حاجره چې کومه ناغه ولا بطور خدمت ورکړه دې لپاره موږ حاجره ورته ویو په بخاری کې وته اجر وی اجر او دې ته اجر زکه چې دای په اجرت ورکړي او دل په حدیث کې راځي چې دا ولیده وا او اخدمها لفظ راځي توجه ہے ولیده وا او اخدمها خدمت
نسبت راځي د بعض خلق بدبخت سیان وایي چې محمد علی السلام چې دی د ویزي په اولاد کې راغلی ځکه چې دا هاجره چې ونه د اسماعیل اسلام مور ده کنه او چې د مور شونه اسماعیل اسلام په اولاد کې نبی اسلام راغلی دی دوی د پیغمبر تاسو د ویزي په اولاد کې دی خدا معترض پویږي نه المعترض کل اعما د خودړون بچي د څه صفته الګه کې غویزوا خو نسب د پلار نه ده مور نه ني اسماعیل علیہ السلام په اولاد کې نبی پاک راغلی لیکن بیا هم دغه جواب کو چې دا ولیده چې وا دا په اعتبار د ظاهر وا لکه د ابراهیم علیه السلام چې اختی ورته ویلو حالانکه دا ولیده یا خود دې بادشاہ لور وا او بادشاہ په خاندان کې څوک ځوان نو چې دی ول د لور ور کړی او ابراهیم علیه السلام چې دا د سام ابن نوح په اولاد کې او دا بادشاہ د سام ابن نوح په اولاد کې نو هغه برنه رشتہ جوړیدا نو په دې نسبت سره رشتہ وکړه یو چې دا ساره ډیره بزرګ ده نو دا غیره خدمت ورکړه او دا خدمت خور کوي کې نه کوي دا بخاری ویل دا ته خو مولای په شل ورځې پس تعالی پټکې سره کې خیر خیریت کنه انا بسنګي الکا انس د پیغمبر خدمت کړو سو کاله نه کاله خلکو لس کاله مشهور لس ته خو دې اصل تحقیق نه هله نه لس کاله خدمت کړل نو کان انس خادم لرسول الله صلی الله علیه وسلم خدا خورو کې غلام خورو لہذا اجره حروا قال نبی صلی الله علیه وسلم اجر ابراهیم بسارا فدخل بیا قريه داخل شو سره دینه یو کلیتا بیا مالک من الملوک پای کې یو بادشاہ او د بادشاہانو نه یا حضرت ویل جبار من الجبابره او بمنه قال دې شرط دراوی دي یو ظالم بادشاہ او د ظالمانو نه فقیل چاوتو دخل ابراهیم بامراتن ابراهیم دی علاقه تراغه سره د خزینه اور هيا من احسن النساء او داړي راسینه ده نو فارسل الیه دی ظالم له سره ابراهیم تا چیا ابراهیم منازی دا سوق دا التی ماک قال اختی دا زما خور دا دیتوی توریا دا خور نسبی دا نا دا خور دینی دا خوری مذهبی دا نکی خوری نسبی ثم رجع الیها فقال ابراهیم لعنت بی بی سقا فقال ابراهیم خذتوی لا تکذبی حدیثی ورے زما خبر دروغجن نکی فإني أخبرتم أنك أختي ما خبر کوي چې ته مې خوري والله ان نافيه ده والله ان على الارض من غيري وغيرك قسم دي پرب چې نشته په دې ځمکه یو مسلمان ما نه بغیر او تا نه بغیر په دې ځکه اشکال ده په دې ځکه اشکال پیدا کیږي اشکال دې خبره ابراهيم عليه السلام فرمایي چې په مقصد ځمکه تا نه بغیر ما نه بغیر بل مسلمان نشته حالانکه لوط ابن حاران خو په دغه زمانہ کې لوط علیہ السلام چې وو هغه د حاران زیو حاران چې د ابراهیم علیہ السلام ورو نو لوط علیہ السلام خو د ابراهیم علیہ السلام ورو هغه موجودو کنه هغه مسلمانو او دلته وی چې په دې ځمکه علماء کرام فرمایي ما على الارض مراد الارضنا الاسلام عادی ده على الارض اے علا ارض اللتی نمشی علیہا فدیز مکا چمنگ پی روانیو مطلقی جنسی مکا مراد ندا ٹھیک شو مولانا صاحبہ نفال سر بیائی لے فقام لیا نفقامت توزہ فاسدہ دسوک دانا ہے چدا فقامت چکم دے نو تاقیبی وصلی دی پارا چاہا چی پاسی دو جدا پاس دا دستا نا مانا فقامه دې پس د اظهار د خبران می توبلا نو فقامه توزع دا درې دلوا د سکړو ځان تیار کړو د سکړو او تصلي او مذکرو فقالت دی الله من كنت امنت بك الا کہ زستا مومنه بندي کایما ما ایمان اور دې پتا او ستا پر رسول واحسنت فرجي آها پاک می ساتلې د خپل عزت الا علی زوجي سواد خپل خاوند ابراهیم نا
فلا تسلط علی الکافر بما باندې کافر مو مسلط کوا نو فغطا نو سمانا غطا بند کرش ساد کافر اردو کی دا غطا ما سانس پھول گیا نئے سائے بند شو حتی رکض برجلی تردی پوری چخفیر آچول شروع قسم کتا تنگ شو اخفیر آچولے وقال آرجوی بسند المتصل قال ابو سلمة بن عبد الرحمن ناباور تقالا قالت اللہم آخر کی دا خبر را چوئی کتل نو سڑے خو بے ہوش دے ساروی خدای پاک یک نشود دو شود دے خود مرداری گی خدای پاک اسے مردار ہو کہ دے مرداری جو بیام خیر نشتے دے خلقوی دا سو پیرانے اور سڑے رال بادشاہ رالو وجہ اللہ پاک اس منگ نور حفاظت ہوگا اللہ من یمت این یمت کہ چر دے مردار شی یقل بنا گا یقل او بویل شی پتے زمکا یا قتلتو چتی جنہ دا سڑے وجہ فورسلا اپری خودشا ثم قام الیا بیاوت فاسد اڑو سم نشا فقامت وتوضا وتصل وتقول الله من كنت آمنت بك وبرسولك واصمت فرجي الا على زوجي فلا تسلط علي هذا الكافر فغطى حتى ركض برجلي قال عبد الرحمن قال ابو سلمى قال ابو هريره فقالت الله من يموت يقال هي قتلته فارسل في الثانيه والثالثه فقال والله ما ارسلتم الي الا شيطانا آخر چه سرم لا جواب شو لا علاج شو نوی سرو تاسو مال پیریانه راوشته دا خستم دا پیریانه دا جن دا او باسه گرزما خیلی شمرما خوش مولانا صاحبہ اچھی ارجعوا الى ابراہیم بوئز ابراہیم تا واتوا آجر والا ورکے منگو خو سویو حاجرہ دانم دے آجر شیخ القرآن درس کے منگا وارد ابراہیم علیہ السلام راغی ورسرہ آجرو دا ٹکے گورے منگا اول دا شیخ ناوری نو نمنگو چی دا اسا پر منگا حاجرہ ہوئی و شیخ حاجر ہوئی آجر ہوئی یار شیخ سے نم خطا ہوئی او ځکه چې بخاری پای زمانہ کې چې چا بوی لکنه نو یو سپاره به په دې رز کې ویلا وشو کنه دا لفظي ترجمه بچا کوله ادي وخت سره ورسې چې میاش پای څو ترجمه نه کوي بیا انغه د اجر او د هاجر نه بیا هی خبره اره دا اجر خو خجی فرجات الى ابراهيم فقال اشعرت تخبري جی سر بیان اللہ کا بطل کافرہ اللہ مردار کا ذلیل کا کافر و اخدم ولیدتن او مال پر خدمت کی او جنہ راکرا او دانا چی ولی تنویز دا جنہ چلو دا حدیث قد مر تیر شوی دی ٹھیک دا درې سلو زله تیر شو جی هذا اخي يا رسول الله ولد على فراش ابي من وليدته الى شبهه چوي صورت ظاهری ته وکتل جی شبهم بینم بعتبہ بالکل شباہت جو عتبہ سره برابر ہو یا عبد بن زمعہ الولد للفراش وللعائر الگٹا چلو فلم تروا سودة قط بنا بر احتیاط جی گورا دا عبدالرحمن ابن عوف صحیب تاوی دا صحیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ چیو دے عربیو اوشی کنا لیکن خلق دے روم تا منصوب کرچ دا رومی دے
عبد الرحمن ابن عوف یو رسویت اتق الله ولا تدع الى غیر ابيك معنا الله نو یریگا خپل ځان غیر ابي تا یعنی رومیان ته منسوب کوا. فقال سویبی ما یسرنی ان لی کذا وکذا او شکنوی دی جملی دمره خوشحال کلما که چر مال دنیا داسه ملاو شوی زو پنم خوشحال شوی ځکه زه خو خلق رومی کړو ما عبدالرحمن ابن عوف راتوی چې ته ګور عربي ښا ولکنی سرقت وانا صبی زه د پلار تختول شوما په داسې حال کې زما شوما دی. اخبرني عروة بن الزبير ان حكيم بن حزام اخبره ارأيت امورا كنت اتحنس او اتحنت بها في الجاهليه والحديث قد مر مرارا. ایا خبر را کمال دغه اعمال چې په جاهلیت کې وکړو دغه مال سفیده شته جی قربان من صلة وعتاقة وصدقة صلة رحمي وغلامان زادولو خيراتونو هل لي في اجر حكيم قال صلى الله عليه وسلم اسلمت على ما سلف لك من خير نیک بخت چې ته مسلمان شوی خدا غنی کو کارونه په وجه مسلمان شوی ځنه. ګورا علماء کرام توجه کرنا جلود المیتا سرمنی د مردارو قبل ان تدبغ مخکې د دباغتنا یو میخه غوا ګډه بیزا ا مردار شو لاله نشوا نو آیات دی مردار سرمننا انتفاع غستیشی خرصول شي او کنيشي خرصول نو دلته کتاب دی قبل ان تدبغ قبل الدباغت فیدت اغستیشی اغا څنګه چې سرمن اوباسا ته خرصول شي او دا انتفاع د بیع شو ایو انتفاع د استعمال دا نو قبل الدباغت نشي استعمالونه بعد الدباغت بیا استعمال ہے جی. ان رسول الله صلی الله علیه وسلم مر بشات میتۃ حضرت تیرے د په یو غډي مرداري فقال هل استمتعتم بها ولمفيدوان غصددي په سرمني بنا میتۃ انما حرم اكلها فثبت من هذا الحديث جواز بيع الاهاب قبل الدباغه الک سرمن د دباغت نمخي خرصول جایز شونی. باب قتل الخنزير وقال جابر محرم النبي صلى الله عليه وسلم بيع الخنزير. بس باب دې په بیان د وجلو د خنزیر. ګوره علما کرام قتل خنزیر څه مطلب دی؟ خنزیر خو ته پته چې مردار دی حرام دی نجس العين دی. اوس چې دا خنزیر نجس العين شو نو الک د دې قتلول سری دغه دوه قول بعض علماوی چې خنزیر کې چره مضر دی نو هغه وجل شي او کې خنزیر غیر مضر وي نو نشي وجل. نو دا مسله خو تعالی او دلته نه یعنی ته په نه پرېږي دلته خو چې هندستان ته راځي تاسو پته ولګي. موږ سن 1984 کې د عالم دیوبند ته تلو لکه خو ماشاءالله الحمدلله دیوبند هم کنه انو منګه چې لاهور نواګه بارډر د شپې وختو نو چې سار داسې مزونو ټیم نو موږ امرسر ته ورسېدو. امرسر ته یې لرنا خورېدله چې ګورو نو په دې ریلوی سټیشن باندې دا خنزیران دی او دا دانی باندې اتر شي کنه غلی ملي منتقل کی نو ما وی چې دا بیزی دی ما چې د خنزیر نو ګندل هغه نه وای او ټول یو رنگ سپین دین ما دا بیزی دی. موتین سے الله غریق رحمت کې ما ته ما دا تمره بیزی دا وګوره په دې درته نغو یا دا بیزی حکومت په ساتلی نو لګي رانا یو کس وی چې دا بیزی دا خنزیران دي نو هغه خنزیران دا ګرځي او خوراکونه خوري
او خلق تسنوي نو یاده چې خنزیر غیر مضر دی نو مې وجنه او چې خنزیر مضر دی نو دای وجل پکار لیکن دا زینو کې چې کوم ځای کې داخله کې خوري ته وجل خامخه پکار دی وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن ابن شهاب عن ابن المسيب انه سمع ابا هريره يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ليوشكن قريبا دا چراکوز بشی بتاس کے ابن مریم حکمن حکم کو ان کے مقسطن صاف کو ان کے فیکسر الصلیبا دے بدا صلیب چکم دے بمات کی ویقتل الخنزیر او خنزیر بمردار کی ویضع الجزیتا حدیث بیات کی خواہ رستم سر کتاب الجہاد کے برادی ویضع الحربتا اب بخاری کے داٹے کشتے ویضع الحربتا اور حربی نمراسی دے جہاد تو دے با اعلانو کی جہاد ختم شو حالانکہ الحربتا لفظ دے آدھا کاتب غلطی دا اصل ڈاٹے کے یاد کخا ویضع الجزیتا تو دے با جزیہ کی دی ویفیض المال او مال بزیاد شی یا زومان پیجن یرفو دے ختم بکی او مال بزیاد شی حتی لا یقبله احد تردی چه سوک بد پیا زکات مکات نہ قبلے کہ تو چاہتے چه دا 100 روپے واخلا ابھی کور کې دا مړه پروند راوړې نه او زه په خپل تاجرې و تجارتونه کوم پیسې ډیر شي راځه ها باب لا یذاب شحم المیتة ولا یباع وذبه باب دې په بیان دي لا یذاب شحم المیتة نشي ویلی کاوله واجد مرداري ولا یباو انش خرسوله وعدته دغه دل وعده پینه دل پیژنه ګوره مردار شه مردار ده او دغه هغه چربي دا مردار ده تو کې دا چربي په اور باندې ویلی کړی شي او دغه نه دل جوړ شي نو مردار ده تیشو ارشه یرجو الى اصله ده لهذا دا ټول مردار دي مخکې رواه جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا محمد بن حفص بن سفيان حدثنا عمرو بن دينار اخبره ان طاووس انه سمع ابن عباس يقول بلغ عمرو بن الخطاب انه بلغ عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ان فلان با خمرا توجه کوخه عمر سے ته یو خبر ورسېدا دغه په زمانه کې چې ان فلان با خمرا یو فلان کیو چې شراب خرڅ کړ توجه دا او دی فلان نمبر اسوق دی یو صحابی دی چې نومي سمره ابن جندب دی دایولی کخه سمره ابن جندب صحابی دی مسلم کی راضی ابن ماجه کی راضی فقال عمر سے قاتل الله فلانا الله دی مړ کی فلان کی لرا زما خپل معنا ده ځکه چې رسول امام بخاری چې قاتل به مان لوینه سره دی لیکن دلته کې لوینه ځکه مان نه کومه چې دا قاتلان نسبت عمر چاته کی سمر ابن جندب تکی او صحابی دی او دا مړ شمر شو موږ یو کنه چې الله دې مړ کا مرشي او غیره وغیره ورسي مور مخبل بچی ته الله دې مړ کا وشوي او معنی دعا شو قاتل الله فلانا الله دې دا فلان کې مړ کی علم یعلم ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال ایت نه خبر چې نبی علیہ السلام فرمایلو قاتل الله اليهودا الله د يهوديان چې تباہ برباد کې حرمت علیهم الشحوم په دوی باندې چې واضح حرام کړی شوی فجملوها نو دوی هغه ویل کړي فباوا ان بیا خرڅ کړي مسله باندې پوښوي او دې د کلو اشکال په دې خبره د مولانا صاحبہ اشکال دې خبرې دي چې لکه دا خو سمره ابن جندب صحابي دی او سمره ابن جندب چې د شراب څنګه خرڅول پس دینه چې د تداپت او چې شراب حرام دي دغه جواب کوي علما کرام چې دی هغه شراب چې کوم دی هغه کې سرکه اچولې وا شرابو کې سرکه اچولې وا یا هغه کې پیاز اچولو لہذا هغه شراب د خپل اصل نه بدل کړو نو په دې اعتبار سره دې دا خیال چې اوس په خرصول جایز وي حضرت عمر سے فرمایا چې دا جایز نه دي ولی ذکر اشاره یاد کا هر هغه شی چې توسل ال المحظورات او محظور کړه یاد شو کل شی يتوسل ال المحظور فهو محظور کل شی يتوسل ال الحرام فهو حرام چونکه دا وو خو شراب انو دی پای چې سرکا واچولا نو شربت جوړ شو نو بیا دا حرام ولیو ځکه هر څړي بیا شراب په دې طریقې سره خرڅي حضرت عمر سے ځکه بند شو کا
وفيه قال حدثنا اخبرنا عبد الله اخبرنا يونس عن ابن شهاب سمعت سعيد بن المسيب عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال الله يهودا حرمت عليهم الشحوم فباعوها واكلوا اثمانها قال حرام کړی شو په دې باندې واز دی دوی خلق کو دای پیسې واغستې معلومه شو د وازو پیسې اغستل داسې دي لکه واز دی خوړل چلو. قال ابو عبد الله قاتلهم الله لعنهم. بس قال ابو عبد الله امام بخاری سے فرمائی قاتلهم الله مانسدا لعنهم الله مانشوا لك بس اس دیتا تلار سورۃ انشقاق کا قتل لعن الخراسون قتل الخراسون لعن الخراسون الکا اٹکلیانو باندې خدای لعنت ته اٹکل باندې پیږي کنه الکا په دین کې رضان خبره کول اٹکل کول الکذابون جی باب به تصاویر التي ليس فيها روح وما يكره من ذلك اصل درمانه بترا زرا نم سره ورشي کنه خلاصي کی بیان کې خلاص نشو ما هو چې کتاب کې نه لیکل دي چې کتاب خلاصول ضروری دي چې چا دې دلی نو ما توفه وځو کنه چې چا داسې لیک کتلی نو ما توفه وځو کنه ورور پیغام شه لکه باب به تصاویر باب به بیان د به د فوټوانو کې التی له صفیا روحن هغه فوټوان چې پای کې روح ني روح پکې ني وما یکرو من ذالک او بیا هغه تصاویر چې هغه دي مکروه دي ګوره توجه کوا دا تصاویر په دوه قسم دي ښا یو تصاویر د ذویل ارواح دي تصاویر د ذویل ارواح دي دغه خرڅول مکمل حرام دي تصویر د ذویل ارواح جوړول دم حرام دي او تصویر د ذویل ارواح خرڅول دم حرام دي لکه بوتان چې خلک خرڅي دا حرام دي دویم هغه شی تصاویر دي چې پای کې روح نشته لري لکه ونه بوټي وغیرہ وغیرہ تدې تصاویر او خرڅول بالکل جائز دي بعض داسې تصاویر مناقشه چې سره په موږ کې دغه دماغ بدلیږي او توجه خرابيږي نو دغه خرڅول مکروه دي جی. وفي قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب حدثنا يزيد بن زريع حدثنا عفو عن سعيد بن ابي الحسن قال كنت عند ابن عباس اذا اتاه رجل فقال يا اب اذ اتاه رجل ناسا پراغ ورڅخه یو سړی فقال يا عباس اے عباس انی انسان زیو انسان ما ٹھیک شو دا یا ابا عباس نے دام د عبد الله ابن عباس کویت ته ذکر دی عبد الله چې عباس وی دی د خپل ظلم د عباس نه میخوا ذکر دی تو یا عباس انی انسان زیو انسان ما انما معیشتی بشک زریاده کسب ما چې د من صنعتی یدی ازما د مهنت تلاش نه دی و انی اسنواز تصاویر زدا فوټوان جوړو ما لکه سوا چې دا جوړي فوټوان قلمونو سره جوړي په خارونو کې فقال ابن عباس لا احدثك زتاتنا بیانم حدیث الا ما سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم مگر هغه چې ما ورته حضرت صاحب نه یقول سمعته یقول من صور صورتا اچا چې جوړ کې یو صورت فإن الله معذبه الله سزا ورکونکي دې مصور لرا حتا ينفخ فی روحا تر دې چې دې پای کې روح واچي په قیامت وليس بنافخ فی ابدا او نبی دې فوکه سر روح چون کې بده کې چره دای سزا ده دې چې معبود جوړ کړی شي پیش کې الله به دې روح واچو علاوه دې پرېدن چې روح واچي نو دې خبرو اچول دي شي نو دا سلسله به دې په دې مصیبت کې تیر شي نو فربر رجل نو سویله او کروا بین سویله داسې داسې فربر رجل سویله او کدي سړي رب وطن شدیدتن لوی سویله وصفر وجه مخ تکزیر شو فقال ابن عباس وهکا ان ابیتک چرته انکار کې خامخد جوړولو د تصویر نه الا انت فالک بیاض الشجر دا بوټي جوړوا کل شین لیس فیه روح هر هغه شی چې پای کې روح ني یا کلی بدل کا هذه شجر کل شین بدل شد شجر نه هر هغه شجر چای کې روح ني هر هغه شی چې روح ني اونې جوړه بوټي موټي جوړا کنه. قال ابو عبد الله
عن محمد عن عبدة عن سعيد قال سمعت النضر بن انس قال كنت عند ابن عباس عند ابي عباس بهذا الحديث. دلتا ابن عباس نشي كنت عند ابن عباس زي ابن عباس يفسخوما بس بهذا الحديث يعني سمعت نضر بن انس بهذا الحديث دا حدیث ابن عباس په دربار کې انس نظر ما اوریدو امام بخاری سمع سعید بن ابي عروبه من نظر ابن انس هاذل واحده دا یو حدیث ته اوریدلی بل نه اوریدلی باب تحریم تجارت فی الخمر دا حدیث ما کې تیر شوی دی باب تیر شوی دی باب د بیان د حرمت ته تجارت د شرابو جابر رضی الله عنه فرمایا حرم النبي صلی الله علیه وسلم الخمر جی وفي قال حدثنا مسلم حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي ضحى عن مسروق عن عائشة قالت لما نزلت آية سورة البقرة من آخرها خرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال حرمت التجارة في الخمر باب بيع اسم من باع حرا بیا پکې نشته باب اسم من باع حرا باب د ګناه دغه چا خرڅي آزاد ګوره آزاد خرڅول چې کوم دی دا حرام دی د دې وجه نه چې دا آزاد مملوک نه دی چې آزاد مملوک نه دی باغی باندې هغه خرصول حرام او باغی باندې پیسې غسل حرام او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې سخت ترین وعید ذکر کړی پوښښ کنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې چا ابن آدم آزاد خرڅ ک الله به جنت به په حرامي دا نور سخت وعیدات په دې باندې ذکر دي وفي قال حدثنا بشر محمد حدثنا يحيى بن سليم عن اسماعيل بن اميه عن سعيد بن ابي سعيد عن ابي هريره قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله ثلاث انا ختمهم يوم القيامه رجل اعطى به قال الله تعالى ثلاثه دريكسان دي انا خصمهم يوم القيامه زبدري مدعي مقابل دشمن به ما پر قیامت زبری سر مخاصمه کوما زما بری سر مقدمه زما بری سر لین دین وی کو رجل آتا بی ثم غدرا یو سره لوز ور کی زما پنوم بیا دوکو کی لکه ته وای چې الله رضا دې پاره اے زما الله سره وعده زبتا ته سنوي ما او بیا ول تکلیف ورکی تی شو دا یو ورجل با حرن فاکر سمنه بلاغ سره چې آزاد خرج کې پیسې واخلي لکه سواد دې دي لکه اغوا برای تاوان شي سره بوزي مچوالی سرکار په الله او ورتوی مور خپل ته رونو توي چاله کا 2 لک روپے اګه مثال دی راولې گئے او ځلک بدر راولېګو الله کولور کی او بس هغه خريځه الکه دا پیسې سچې دی خوړې په دې بدبخته او رجل استاجر اجیرا بلاغه سره چې مزدور نیوی او مزدور فاستوفا منه دغه نه مزدوری پورا غواړي ولم يؤتي اجره او مزدوری ولا ورنګي سار در ما خام پورې نوکر وک نوکر جو ساته الکه شل روپے رز به چې ما خام شي مرز خپل کار کو پیسې دل نه راکو باب امر النبي صلى الله عليه وسلم اليهود ببيع ارزهم حين اجلاهم فيه المخبر عن ابي هريره باب بيع ایک منټ دا مخبری نه ده مخبوری ده دا خوشپک سو زلت تیر شه باب امر النبي صلى الله عليه وسلم اليهود ببيع ارزهم توجه کوه کله چې پیغمبر علی السلام خیبر فتح کړ توجه ہے دې ځکه بیا غزور باب راوړ چې کفار چې دي دوی د خپل املاک او مالکان دي کله چې پیغمبر علی السلام خیبر فتح کړ امر کو یهودانو ته به ارزهم چې دا خپل ځمکه په موږ باندې خرڅ کړي حين اجلاهم کله چې پیغمبر علی السلام هغه ته حکم د جلاوطنی ورکړه خیبر نه وکړ دا زمکه مونږ باندې خرڅ کړي فيه مقبوریو پدې کې روایت ته مقبوری دي ان ابراهیم ان ابي هريره او دا ابي هريره روایت چې کوم دي دلته اختصار سره ده او 446 صفحه کې تفصیلی ده وارو 446 صفحه ٹھیک شو ملاو شو کنا
دا حدیث مبارک تو ګورا بالکل په وخت کې راځي حدثنا محمود بن غيلان فصير راځي دیوی ګورا عن ابن عمر ان عمر الخطاب اجل اليهود والنصارى من ارض الحجاز وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما زار على اهل خيبر اراد ان يخرج اليهود منها وكانت الارض لما زار عليها لله ولرسول الى اخر الحديث ٹھیک شو مخلا او بين العبيد بالعبد والحيوان بالحيوان نسيئه باب بیع العبید بالعبد باب د بیان د بیع د غلام په بدله د غلام والحيوان بالحيوان او د حیوان به حیوان نسیئتن ادار ګوره یو سره میخه خرڅي په میخه باندې ګډه خرڅي په ګډه باندې بیزه خرڅي په بیزه باندې عبد خرڅي په عبد باندې نساءن خرڅي زمانه پیش ادار خرڅي لکه دا میخه واخلا او تو مال یوم میاش پس بیا بل تو مال بیا میخه راکای امام بخاری مزاج دادی چې دا بیع العبد بالعبد اور بیع الحیوان بالحیوان نساءن خرصول جائز دی امام بخاری دلته کې دا باب راوړل احناف مسلک دا دی چې بیع العبد بالعبد شي یا بیع الحیوان بالحیوان شي نساءن دا خرصول حرام دی دار عبادت او اغه د پارمنسغه حدیث موجود دی حدیث ته جابر رضی الله تعالی عنہ ورغه ترمذی کې ذکر ته ترمذی راوړا وا جلد اول 233 صفحه ترمذی راوړا وا صفحه بالکل چې دا استاد سبق لاسیږي باب ما جاء فی کرایت بالحیوان بالحیوان نسیتن ته کته ګټ کې باب ده محمود نواب محمد ابن المصنعوی رضا عن سمره رضی الله تعالی عنہ ان نبی صلی الله علیه وسلم نه ان بالحیوان بالحیوان نسیتن دا زموږ دلیل شو دارنګ تابع داود ویلې دا د سمره ابن جندب روایت په ابو داود کې مشته چې سمره روایت دا چې بیع الحیوان بالحیوان نسیتن حرام ده اوس کتابه چې هغه بخاری خاصه الکتب ده او پای کې جواز ده مګر دی بخاری کې چې کوم روایت دي دا د نه مخ کې دي نه مخ کې دي ځکه اصل اباحت وی اور هغه نه پست بیا نه راځي نو د حدیث او سمره چې کوم نه دا د اباحت درسته ده امام مالک مذهب داد رحم الله هغه بیع الحیوان بالحیوان جائز دی خو جزاکان من جنس واحدین وی لکه میخه په میخه جائز ده خو میخه په ګډي جائز نه ده ایو روایت علی خلاف الجنس جی واشترى ابن عمر راحلة بأربعة أبعرة مضمونة عليه يوفي صاحبها بالربزة اغسوا ابن عمر سيب يوبوخا في وزد سلورو خانو بأربعة أبعرة خان في وزد سلورو داس سلورو خان مضمونة عليه چدا دیبانی واجب الزمانو يوفي صاحبها بالربزة او دیب حواله کوي چاته ربزه تا په مقام د ربزه کې وتا سلورو خان حواله کوي دا معلومه شو چې بیع الحیوان بالحیوانین جائز شو وقال ابن عباس قد يكون البير خيرا من البيرين دا بل دلیل دی چې یو بیر په دوه ولې خرڅه زکات چې کله کله یو بیر د دوه نه به تروي الکه ستا دو خان دی خو چې پیټ نه وړي نو څه وکي ور سره او چې یو خي او تا موړي پیټي موړي نو تاسو کې فایده ده واشترى رافع بن خدیج بیرن ببیرین رافع بن خدیج یو خاغستو په دو باندې فاتاو احدهما وقال اتيك بالاخر غدا راهون ان شاء الله تعالی بدان یو واخلا او بل چې د ابو تعالی صبارا ولم ٹھیک شو راهون خپ اسانه سرا خ اطمینان سرا راهون قران کې شته کنه وترک البحر راهون
وقال ابن المسيب لا ربا في الحيوان البعير بالبعيرين والشاة بشاتين الى جل. دا د مسیب سے قول دی ځکه ما د تمخ کې ویلو چې دوی وی اشیاء ربویه چې کوم دي په غشپګو کې منحصر دي. جی وقال ابن سیرین لا باس ببعیرین لا باس بعیرین ببعیرین ودرهم بدرهم نسیه دوی نسا جائز ده لیکن دا ټول تابعین او اقوال دي او د تابع قول په مقابله د تابع حجت نه دي. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس قال كانت في الصبي صفيه فصارت الى بيت الكلب كان في الصبي صفيه قیدیان چراله د خیبر پکې صفیه صاحبه وا فصارت الى دهيه الكلب عاديه کلبی تو رسیدا بیا دغه نه پس حضرت سیفتا او التفصيل قد مر وفي اذانكم قد قر ومنكم من فر. تواخذ باب بيع الرقيق باب د بیان د جواز د بیع د غلامانو شبه. وبه قال حدثنا وليد اخبرنا شعبان الزهري قال اخبرني ابن مخيريز ان ابا سعيد الخدري اخبره انه بينما هو جالس عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انا نصيب صبيا دادی سن تاسو پرن ویل ده انا نصيب صبيا من ته باز وقت وینځي ملاو شي فنحب الاسمان نو موږ دای خرصول غواړو لکه چې غریبانان یو چې وین زراشي نو چې خرڅې کو لیکن چې سو پر خرڅ کړي نو زموږ ته نورم ضرورت پیدا کیږي نو فكيف ترى في العزل نو په عزل کې سره ایدا ځکه چې عزل نه کو چې ته حامله شونه می ولده وشي بیا خرصول دي شو. او انكم تفعلون ذلك لا عليكم ان لا تفعلوا ذلك فانها ليست نسمه كتب الله ان تخرج الا وهي خارجه. جی باب بيع المدبر وار پار دنه خطا شي ده ورو وای کا اخلاصول ضروری نه دی یار ورو وای بس ورو بلیګایو کا. باب ویل مدبر دا باب دی په بیان د به د مدبر کې په دې باندې مسله مخکې تیر شوې ده. مدبر څه ته وایي؟ یعنی دبرتو کا انت حر بعد موتی. بیا دا مدبر په دوه قسمه لري مدبر مقیده او مطلقه. مطلقه مدبر چې کوم دی د خرصول جایز نه دي او د مقید خرصول جایز دي او دا بیا د مدبر مقید ده عندنا. جی وبه قال حدثنا ابن نمير حدثنا وكيع حدثنا اسماعيل عن سلمة بن كهيل عن عطاء عن جابر قال باع النبي صلى الله عليه وسلم المدبر. وبه قال حدثنا خالد بن حدثنا سفيان عن عمرو سمع جابر بن عبد الله يقول باعه رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا زهير بن حرب حدثنا يعقوب حدثنا ابي عن صالح قال حدثنا ابن شهاب ان عبيد الله اخبره ان زيد بن خالد وابا هريره اخبروا انه ما سمع ان زيد بن خالد وابا هريره اخبراه. شو کنه دې دوارو خبر ورکا شیولن یو ځکه لیکلي دي وای قاری چې کله قرائت کوي نو داسې بګي چې خلق اوریدون کې پوښي چې حدیث کې دا مسله روانه ده ان ځکه وا اکتفا کیږي په قرائت تقاری باندې او چې کله قاری داسې قرائت نشي کولای نو بیا محدث ترجمه کوي ورته. او ځکه چې اخبر وشي نو معنی دا چې راوی یو دی او چې اخبراشي نو معنی به دا چې زید او خالد دواړه دي او دواړو سمع رسول الله صلی الله علیه وسلم او دوی سویلان الامت تزنی ولم تخصم. دوی تاسو شو د حضرت نه دا غوی په بارکه چری زنا کړو محسنه نه وا یعنی واده کړی نه وا نو دا سو حکم دی په اجلدوها سزا ولور کې په دې مسله مخکې تیر شوی دا چې جل سزا چې کوم دی امیر قاضي ورکول شي مالک نشي ورکول. جی ها. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثنا الليث عن سعيد عن ابي هريره قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذا زنت امه احدكم فتبين زناها فليجلدها. فتبين زناها یا په ظهور د حمل سره یا په اقرار د مزنی سره یا په قیام د گواهانو سره فليجلدها الحد ولا يسرب عليها دو توجیهات دي. الک د جلد نه پس به ملامت کای نه خلاص
دویم ماندا ولا یسربا اے ولا یکتفی بالتسریبها صرف ملامت کول باندې با اکتفا نه کی بلکہ سزا ورکړي. ثم إن زنت فليجلدها الحد ولا يصرب عليها ثم إن زنت الثالثة فتبين زناها فليبيعها ولو بحد من شعر. باب هل يسافر بالجارية قبل أن يستبرأها. ګوره دا مسله تاسو په کتابونو کې ویل دا چې کله قیدیان ملاو شي ویزه ملاو شي او هغه ویزا هر څنګه چی او قبل استبراء الرحم مالک د ویزا هغه سره صحبت نشي کولای او د دې وجنا چې سقیا د زرع د غیر رانه پردې فصل وبنه کوي ځکه پردې فصل ته ارټ تړل پردې فصل ته اوبو ورکول دا عقلا او شرعا جایز نه دي کې دې چې دا ویزا د مخکې مالک نه حامل شي او تو د پردي حمل سیرابي کې نو دا حرام دي دغه به استبراء کوي بیا استبراء د رحم چې کما ده نو دا اندل کل د سوا د بعض علماونه او دا استبراء یکفي بالحیضه واحده چې یو ځل حیضه شو حیض راغی نو معلومه چې رحم پاک دی او پر رحم کې سعلوق وغیرہ نشته دی بیا ته جما کول شي. البته دا چې آیا قب استبران مخ کی خو جما جایز نه ده خو سفر کول شي کلی شي کول یا سفر خو کول شي ستا ملک دې کول شي ولنا حال یصاب الجاریه قبل ان یستبرئها چې استبرات نه کړی او مسافر کول شي کول شي تا خذ حایزوی نو ته جما نشو کول ذاتو بوتلی شي او ځنه بل زیتا ولم ير الحسن بأسا ان يقبلها ويباشرها او حسن بصری وی ګناه نشته دی چې یو سړی پپی مپی تی اخلي او څنګه خوري را خولي ويباشرها او اسی ځان سره جوختي را جوختي وریا ساته داتا سم بار بار ویل دي عادي سو کې چې یباشرها راشي نو هغه معنی باندې کو لکه مونږ چې د مباشرت کو مونږ مباشرت معنی جما کو نه مباشرت په معنی اتصال د بدن بالبدن دی اتصال البشرة بالبشرة لا اغا پوښ کنه اشاره وشو داسي غار سرونی سي دته ویل کیږي هغه ګړبړ بیا جوړیږي. ها وقال ابن عمر وی اذا وهبت الوليده التي تؤتوا او بيات او اتقد کتال چا او بخل بخشش کی ویزه راکړه داسې چې قابل د وتی وا یا خاصه که یا زاده فل تستبر رحمها بهذه نو دغه استبراء وکړي ولا تستبر العذراء او پیغله جنې دغه استبراء بنه کیږي دغه ضرورت نشي چې پیغله ده او فکر نه دي ظاهر فکر باکره ده لہذا دغه د استبراء ضرورت نشته ده لیکن دا قول فقدا حدیث دی پدې باندې فقط ابن شریح عمل کړ دے باقی جمهور دې خلاف دی او جمهور دغه عامي ضابطي باندې عمل کوي چاله استبراء د رحم د هر جنې لپاره ده حتی چې دمه داسي جنې وي چې قابل د وتی وي نو هم استبراء نه بغیر جما جائز نه ده. وقال تعالی باس یصيب من جاريه الحامل ما دون الفرج کته ته یو داسي ویزه ملاو شو یو داسي ویزه تاسو ملاو شو چاگه حامله ده نو ما دون الفرج ما آیتا هم بستر کې دی شي جی الله تعالی الا على ازواج او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين. وبه قال حدثنا وكان يرى وبه قال حدثنا عبد الغفار بن داود حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن ابي عمرو عن انس بن مالك قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم خيبر فلما فتح الله عليه الحزن ذكر له جمال صفية بنت حيي بن أخصب وقد قتل زوجها وكانت عروسا فاصطفاها النبي فاصطفاها رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه فخرج بها حتى بلغنا صد الرحائل حلت وبنى بها ثم صنعا حيثا في نصف صغير ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبق كان مرة وزقار فنين سبق عزم من حولك فكانت تلك وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم على صفية ثم خرجنا إلى المدينة قال فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحولها وراءه بعباءة
ثم يجلس عند بعيره فيضع ركبته فتضع صفية رجلها على ركبته حتى تركب. باب بيع الميتة والأصنام. باب دې په بیان د مزمت تبع د مردار او دارګه د بوتان جی. وبه قال حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن يزيد بن ابي حبيب عن عطاء ابن ابي رباح عن جابر بن عبد الله انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح وهو بمكة ان الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والاصنام. فقيل يا رسول الله ارايت شحوم الميتة فانها تعطى بها السفن فانها تطلع بها السفن پشته په غوړو لکی وتدعن بها الجلود او سرمنی په وړیږي او تیل ولور کول کیږي ويستصبح بها الناس خلق دیوی بلای فقال الله جائز نه دی هو حرام جی و شابه سند. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك قاتل الله يهود ان الله لما حرم شحومها اجملوه ثم باعوه فاكلوا ثمنه. وقال ابو عاصم حدثنا عبد الحميد حدثنا يزيد كتب الى عطاء سمعت قال كتب الي عطاء عطاء سے ما تداخت لکھا سمعت جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم جدا حدیث ما جابر سے نو ها باب ثمن الكلب. او په دې مکه بعد شعر دی ٹھیک شو. امام مالک صرف قائل دی امنګ ویو منتفع بی خرصول شي اسنا. امام شافعی سے بالکل شي خرصول دی. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف اخبرنا مالك عن ابن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن عن ابي مسعود الانصاري ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب ومهر البغي وحلوان الكاهن. وبه قال حدثنا حجاج بن هارث اخبرنا شعبة عبرني عمرو بن ابي جحيفة قال رايت ابي اشترى حجاما فامر بمحاجمه فكسرت فسالته عن ذلك. دا حدیث مکه ته شیخ صحابی دا ابو طیبه چوارستنو دیکھو حجامو او دې سره دې د حجامت سامانو نو فامر بمحاجمی یعنی په سامان د حجامت فکسرت اغمات کړي شو فکسرت فسالت عن ذلك قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ثمن الدم وثمن الكلب جي وكسب الأمة ولعن الواشمة والمستوشمة وأكل الربا وموكله ولعن المصور. السلام علیکم. جی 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 جی